نیوز پر چینل دونکو سلام ستړي مشه په موکړه تازه لاندې مهمو خبرونو ته د طالبانو له خبرداري وروسته د پاکستان پی آی ای شرکت کابل تل وطن وزندولې د پاکستان نړیواله هوایی شرکت پی آی ای وروسته له هغې کابل ته خپل الوتنې وزنډولې چې طالبانو د پاکستانی شرکت او د کمیر کورنی شرکت ته خبر درای ورکړ چې د اسلام آباد او کابل ترمنځ د الوتنو د ټکټونو بیه د طالبانو تر واکمنۍ د مخکې مودې کچې ته راکمې کړې. پی آی ای دا مهال یوازنی نړیوال شرکت دی چې کابل ته الوتنې کوي. د رویټرز خبری آژانس د پی آی ای د یوه ویاند له خولې وویل کابل ته یې الوتنې د دې کابله ځنډولې چې طالب چارواکو په خپله خوښه د اصولو د بدلولو او د دوی د کارکوونکو د ځورولو په شمول په چارو کې ډېره لاسوهنه کوله. پی آی ای خپلو لوړو بیو په اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت د ترانسپورت وزارت د پی آی ای او کمیر خصوصي هوایي شرکتونو ته خبرداری ورکړی و چې که د کابل اسلام آباد ترمنځ د الوتنو د ټکټونو اوسني قیمتونه پر کابل د طالبانو د واکمنېدو څخه د مخکې مودې کچې ته راټیټ نه کړي، د دوی الوتنې به بندې کړي. بل لور ته امیر خان متکی د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر سره کتلې. د بهرنیو چارو د سرفرست وزیر امیر خان متکی په مشرۍ پلاوي د ترکیې د بهرنیو چارو له وزیر مولود چاوشوغلو سره کتلی دی. ترکیې چارواکو د کابل هوایي ډګر د چارو سنبلولو موضوع د یوې مهمې موضوع په توګه وړاندې کړی او طالب پلاوي د دوی په رسمیت پېژندل د یوې مهمې غوښتنې په توګه مطرح کړې ده. په دې کتنه کې د نورو موضوعاتو تر څنګ له ترکیې افغانستان ته د ترکیې هوایي شرکتونو د الوتنو پر پیلولو هم خبرې شوې دي. له غونډې وروسته د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاوشوغلو خبریالانو ته ویلي طالبانو ورسره ژمنه کړې چې په ترکیه کې د میشتو افغان مهاجرو سره د مرستې لپاره چې غواړي هېواد ته ستنه شي پوره هڅه وکړي. او ملګري ملتونه وایي د ژمې له راتګ د مخه د افغانانو سره بشري مرستې وشي. د ملګرو ملتونو د کډوالو لویه کمیشنري وایي که افغانستان سره په بیړه مرسته ونه شي د دې هېواد اقتصاد به وپاشل شي او د ژمې له راتګ سره به بشري ناورین رامنځته شي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره